السلام علیکم. زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست وایم. په دې هیله چې ټول روغ اوسئ. د CSS د کلاس اتمه ویډیو ده. په دې ویډیو کې به موږ او تاسې د CSS پیډینګ پراپرټي ګورو. نو زه مخکې لومړی موږ سره پیډینګ پراپرټیز دي، یعنی موږ CSS کې کوم پراپرټیز لرو د پیډینګ لپاره. هغه کې لومړی موږ سره پیډینګ ټاپ دی، یعنی بر له خوا نه پیډینګ ورکول. بل موږ سره پیډینګ رائټ دی، ښي طرف نه پیډینګ ورکول. پیډینګ باټم لاندې طرف نه پیډینګ ورکول، او پیډینګ لیفت دی موږ سره چپ طرف نه پیډینګ ورکول. اوس که مثال ته راشو چې موږ سره پیډینګ څه شی دی، نو که چېرته موږ فرض کو چې موږ سره دغسې یو پاراګراف دی. دغه پاراګراف چې کومه ساحه ده موږ سره دا تر دې ساحې پورې ده، خو د ده دننه چې تاسو ته دا کوم خالي ساحې ښکاري، دا یو دغه ټولو ته پیډینګ ویل کېږي. که چېرته موږ دغه پیډینګ ورنه کړو، نو دغه پاراګراف چې دا ودې بارډر سره لګېدلی وي او یا به بیخي ورسره جفت وي. دا چې موږ غواړو یو کنټنټ دننه کړو، یعنی هغه دننه خواته ساحه ورله ډیره کړو، نو موږ له پیډینګ څخه استفاده کوو. پیډینګ عموما ډیر زیات په دې استعمالیږي چې موږ کولی شو خو کومه ساحې چې د موږ سره هغه پراخه وساتو او خپل کنټنټ په صحیح طریقې سره وښودلی شو. مخکې اګزامپل کې چې کله عملي کار کوو، تاسو پرې ښه پوهیږئ. بل موږ سره پیډینګ شارټ هینډ دی. که چېرته موږ دغه څلور واړه یو ځای لیکل غواړو، مثال پیډینګ ټاپ کې مې هم ما 10 پکسله ورکړي، پیډینګ رائټ کې هم ما 10 پکسله ورکړي، پیډینګ باټم کې هم ما 10 پکسله ورکړي، او پیډینګ لیفت کې هم ما 10 پکسله ورکړي. که چېرته زه غواړم دا په لنډ ډول سره ورکړم، نو موږ ډایرکټ ورته لیکو چې پیډینګ 10 پکسل. نو چې کله موږ پیډینګ ولیکو، بیا 10 پکسل ولیکو، څلورو طرفو ته همدغه 10 پکسل ورکول کېږي. د دې بل چې دی موږ سره پیډینګ شارټ هینډ ډیفرنٹ ویلیوز. که چېرته موږ داسې یو پیډینګ اخیستی وي چې د هغه څلورو خواو ته مختلف ویلیوز ورکړل شوي، یعنی بره 10 دی موږ سره، رایټ طرف ته موږ سره 25 دی، باټم کې موږ سره 30 دی، او لیفت کې موږ سره 15 دی. نو اوس چې غواړو دغسې پیډینګ موږ په شارټ هینډ کې ورکړو، نو هغه به څنګه ورکړو؟ هغه لپاره موږ کلاک وایز کار کوو. لکه څنګه چې تاسو ته ما مخکې ویډیو کې ویلي وو، لومړی به ټاپ ته تاسو ورکوئ، بیا به رایټ ته تاسو ورکوئ، بیا به باټم ته تاسو ورکوئ، او بیا به لیفت ته تاسو ورکوئ. چې کله هم دغه ستاسو نه هېرېږي چې تاسو دغه سات خپل ذهن ته راولئ، نو تاسو به په دې پوه شئ چې موږ باید ویلیوز څنګه ورکړو. نو دا به داسې لیکو. ګوره پیډینګ به لیکئ، پیډینګ لیکل نور څه به تاسې ټاپ ته ویلیو ورکړئ چې موږ 10 ورکړی دی، لکه دلته چې 10 ورکړل شوی دی. بیا به رایټ ته ویلیو ورکړئ، فاصله به منځ کې خامخا ورکوئ. کله چې یو ویلیو ولیکئ، پکسل ورڅه ولیکئ، بیا به فاصله ورکړئ. نو ښي طرف نه هم موږ 15 ورکړی، باټم نه موږ ورته 13 ورکړی دی، او لیفت طرف نه موږ ورته 15 ورکړی. نو دا موږ سره د دې شارټ هینډ دی چې موږ کولی شو دغه څلور واړه کرښې په یوه کرښه کې ولیکو، او دا ډېر زیات استعمالیږي هم. هغه کیسونو کې چې یوازې موږ یو طرف ته پیډینګ ورکوو، هغه کې هم موږ له دې څخه کار اخلو، او بعضې وخت موږ له دې نه هم کار اخیستلی شو، خو چې غواړئ کوډ مو کم وي، نو تاسو له دې نه استفاده کولی شئ. نو دا موږ سره د پیډینګ هغه عمومي کنسپټ و، او زو عملا ایډیټر ته وګورو چې موږ له دې نه څنګه ګټه اخیستلی شو. نو زه خپل ایډیټر ته راغلم. لکه څنګه چې تاسې ګورئ، د تیر په څیر یو ځل بیا هم ما یو HTML فایل اخیستی، پیډینګ.html په نوم باندې. له هغه نه وروسته موږ دلته د HTML بیسیک سټرکچر اخیستی چې موږ سره ډاک ټیپ دی. براوزر ته موږ ویلي چې څه قسم ډاکومنټ دی دا موږ سره HTML ټیګ خلاص شوی دی. HTML ټیګ کې دننه موږ سره هیډ ټیګ دی، او هیډ ټیګ کې دننه موږ سټایل ټایټل ټیګ اخیستی، او بیا موږ سټایل ټیګ اخیستی د CSS استعمال لپاره. او دلته موږ هیډ ټیګ بیرته کلوز کړی، باډي ټیګ خلاص دی، او باډي ټیګ بیرته کلوز شوی، اخر کې موږ HTML ټیګ هم کلوز کړی دی. اوس راځو دلته زه یو div اخلم، div لیکم. لیکلو نه وروسته اوس راځو دې کې موږ یو څه لیکل کوو. لارم ولیکو، انټر. نو تاسې ګوره موږ سره پاراګراف راغی. اوس چې کله زه دا سیف کړم، سیف کول نور سره راشو براوزر ته، ریلوډ. نو تاسې ګوره چې زموږ کوم لیکل دي هغه دلته موږ سره شو. د دې له خاطره چې تاسې پر پیډینګ باندې ښه پوه شوئ، نو موږ غواړو دې پاراګراف ته یو بارډر ورکړو، له هغه نور څه به تاسې پوهیږئ چې پیډینګ موږ سره څه کار کوي. نو زه راځم CSS پارټ ته راځو، او CSS پارټ کې ورته وایو چې CSS پارټ کې ورته وایو چې موږ سره کوم div دی، د هغه چې دی موږ سره بارډر راواخله 2 پکسل سولید ریډ کا. کنټرول S، راځو ریفرش.
نو تاسو ګورئ اوس کوم لیکل چې تاسو ته ښکاري یا کوم پاراګراف چې دی هغه د سندو ته یا هم د بره رایټ باټم او لیفت سره لګېدلی او یا هم ډیر زیات ورسره نږدې دي. خو که چېرته زه راشم او ورته ووایم چې پیډینګ ټاپ 10 پکسله نو بر له خوانه به دا څونه پیډینګ اخري 10 پکسله. کله چې زه ریفرش کړم نو تاسو ګورئ چې زمون کوم پاراګراف هغه بر خوانه 10 پکسله پیډینګ اخیسته او ترې جدا شو. اوس که زه غواړم چې رائټ طرف نه ورکړم نو زه راځم ورته لیکم چې پیډینګ رائټ ورته ورکوم چې دی خوانه 40 پکسله ورکړه. کنټرول اس سیب میکو اوس کیت لاسته ګوره زمون کرخه له بارډر سره لګیدا چې کله ریفرش کړو نو تاسو ګوره چې تاسو سره 40 پکسله پیډینګ مراغه. همدا ډول موږ کولای شو باټم ته هم ورکړو. نو زه راځم ورته لیکم چې پیډینګ باټم او دلته ورته لیکم چې دا موږ سره 10 پکسله کا. کنټرول اس کله چې راشو ریلود نو تاسو ګوره چې باټم نه هم دی 10 پکسله پیډینګ واخستوم. دا چې تاسو کولای شئ لیفت ته هم ورکړئ نو دا موږ سره اخري ویډیو ده چې موږ ته ورکول شي پیډینګ لیفت. راځو ورته وایو چې دې ته موږ ته 10 پکسله پیډینګ ورکړه. نو راځو کنټرول اس هم سیف کړو ریلود نو تاسو ګورئ چې موږ سره هغه پیډینګ راغی. نو موږ په دغه ډول کولای شو له پیډینګ څخه استفاده وکړو یا هم ترې کار واخلو. اوس غواړم چې ټاپ کې او باټم کې موږ سره 10 پکسله وي او خلاص کې او چپ لاس کې موږ سره 10 پکسله وي یا 50 پکسله چې تاسو پرې پوه شئ. نو د هغه لپاره موږ سره یو شارټ هاند راځي چې په اسانۍ سره موږ دغه لیکلی شو. هغه به موږ څنګه لیکو دا ټول به ډیلیټ کوو او یوازې به موږ پیډینګ پرېږدو. پیډینګ پرېښوستو کله چې موږ لومړنی ویلیو لیکو مثال ورته لیکم چې 10 پکسله نو دا به زموږ د ټاپ او د باټم نمائندګي کوي او دویم ویلیو چې لیکو هغه به موږ سره د رائټ او د لیفت نمائندګي کوي. نو دلته لیکم چې بره خوا موږ سره 10 پکسله او لاندې خوا هم 10 پکسله او رائټ او لیفت دغه 40 پکسله. نو اوس دغه دوه ویلیو د سلورو خواو نمائندګي کوي. دا یو ویلیو موږ سره د ټاپ او د باټم شو او دا دویمه ویلیو موږ سره د رائټ او د لیفت شو. اوس دا مو سیف کړو راشو ریلود نو تاسو ګورئ چې موږ سره ټاپ او باټم چې 10 پکسله راغی خي او چپ ته چې د موږ سره هغه 40 پکسله راغی. که چېرته زه راشم دا 10 پکسله لږ ډیر کم تاسو ښه صحیح پوه شئ په 80 مې کړو. اوس راشو ریلود نو تاسو ګورئ چې باټم او ټاپ موږ سره 80 پکسله شو. نو دا یو شارټ هاند شو موږ سره. بل که چېرته موږ څلور خواونه مساوي اندازه ورکول غواړو نو موږ کولی شو هغه په یو ویلیو کې ورکړو. مثال درته ورکوم چې هر طرف نه د موږ سره 40 پکسله واخلي نو یوازې پیډینګ لیکو 40 پکسله لیکو. کنټرول اس سب کوو چې کله راشو ریلود نو تاسو به ګورئ چې څلور خواونه مساوي پیډینګ اخلي. اوس که غواړو چې هر یو ته بیل بیل ورکړو شارټ هاند کې ورکړو نو د هغه لپاره موږ ووي چې موږ کولی شو ټاپ لپاره مثال درته ورکوم چې 10 پکسله فاصله ورکو. اوس راځو موږ سره رائټ له خوا نه موږ سره 10 پکسله همداسې باټم له خوا نه موږ سره 50 پکسله او لیفت له خوا نه موږ سره 15 پکسله. سیمیکولن کنټرول اس سیو. اوس راشو ریلود نو تاسو ګورئ چې کوم ډول مونږ ورته پیډینګ ورکړو په هماغه ډول د سره پیډینګ پلی شو. نو دا مونږ سره د پیډینګ موضوع وا چې تاسو کولای شئ په خپل CSS استعمال کې لدینه ګټه واخلئ. کله هم چې تاسو دغه یو موضوع سره مخ کیږئ او غواړئ چې هغه دغه سټایل ورکړئ یعنی ترتیب کړئ تاسو کولای شئ له پیډینګ څخه کار واخلئ. خو دې دوی کړئ چې په درس پوه شئ اوسئ. که څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي تاسو کولای شئ مال کمنټ پرېږدئ. تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.